En peşke sı sı korpa di şo evno. Artı kinin guru. Rotite kam. Ekzam mok ki kam çim or bago tiyo sili. Kanı şili dal. Abal asıl ki lag bizi ki gider evajen ama da dakh ki lag korpa şi. Hamu sara en peşke insan bu turmanı ka direct çıda kum normal peş day. Bıdak ki mum likel ku چه چشه پا دخ پیش که ولی کلشی یا کون کسیم فارمیتنگ او که ایفکت سیره پا دخ یو پیش که وی و بعد تین که مون سر دست کتابون او داوی شا یا پیج نا پا ملکی پر پیجو رو دوی و پا اخ که مخصوص شایی نهی چا چینج که گی نا او پر مدب دا چا کون شایی نه چه فکس تی چه پتول و پیجو نم رو تی نا بار بار لیکنه نه بهتر دانه چی یوزه که ولی که وطول زوی که بیا اوتومیتک پا خبال آراد رو بی نو یو پر موږ سره پین پیج کې ماستر پیج ورته یې ګور دلته کا وکه سو بای ډیفالت دا یې موږ سره اوبر هوا چې کله دا اوبر هوا یې نه دغه دا ان سلیکټډ دی ان چیک دی ګور چې زه د دې افیکټ ته ګور ته د صفات نه لګي خو په دغه مچ کلیک وکړلو دا او څه شی شو دا اوس ماستر پیج شو دا مطلب دا چې په دغه پیج کې زه اوس کوم قسم سیټینګ هم وکم او دا په فیل غل یو پیج دی کنه چې دا هر څومره پیج شي په ټولو باندې با سیټینګ پلی شو وي بیرته مو په کلیک اوس دا نه بیرته واپس وزم په دغه ته مو کلیک وکړو نو دا مو سره بیرته نورمال شولو اوس په دغه ماستر کې زبوله لک سایز کم کم چې موږ سره پیج کمپلیټ خوري فور اگزامپل دا مو چې کو دا مو 50 پاتره کوچ په سکرین نو سره فول راشي اول کو دا چې دا ماستر پیج په سیټینګ کې اولنۍ شی موږ چې کو چې ګښو موږ په دغه کې څه بارډر نشته دی کوم وګورو چې دغه کې مختلف قسم بارډر دا موږ دا اوس کا اولنۍ خبره ده چه دا چه من کریئیٹ کالا حالانکه ما فیس بوک دلو خو بارحال پا ویڈیو کی ریکارڈنگ کی براولی یا بس دل تیتا بیا جڑاو لینا تو زمین سوال پتور ارتاو خوام کنٹرول این مشروع رو دل تیتا مون سر کم سائز ده دا مالا چه دا ما کم پیج کلاو کرده دا داکومنٹ دا انسیو داکومنٹ دا ما سر اے فور سائز پیج ده مطلب دا دا می چشی دا پورا این مون سر مثال پتور بانی کلیک ما پوکر دا اس ما سر اے فور کلاو شوڑو چې مونږ کلم په دغه کې بورډ رښتو نو د بورډ تصویر یې کنه بورډ رسل کې کلم چې تو وړې چې د انټرنیټ نه د ګوګل کروم په ترو باندې یا اني براوزر په اخ کې ایمیجز ډاونلوډ کې چې په کې کولی بورډ جوړ شوی دی جوړ نه کی او دلته امپورټ کې دوزه کې یوز کې نو یو د پوره په توګه اوس په مطلب چې ته لیګل پیج کې د افور ولا لګوین او کې د مینول سیټینګ وړې ته چې وایي چې فکس روشي نو هغه پر دا سایز به تاسو سره معلومی چې څومره سایز دی څو دا اوس مهمه فور سایز اخستې وروکه مزه ککړو اوس موږ سره په دغه پیج کې زه سیټینګ کم په یو کې کم په ټولو کې دا بارډر هم لګیږي په باندې بس ایکسترا سیټینګ هم کم فور اگزامپل دې ته موږ شو کړو په دغه ایم باندې مو کلیک وکړو ایم موږ سره چې شي پر یوز کیږي دا ماستر دا پر استعمالږي اوس دغه کې بارډر راولم د ستې مو موږ یو پکچر بارډر پکې راولم نو پکچر دا پر موږ سره چې دا پکچر ټول دی په دغه پکچر ټول باندې به زه کلیک وکړم دلته به ګوره دلته چې دا کوم دا مطلب دا ډبل لاین دی په منځ کې دا فری سپیس ته ایکول سایز یې ولګول کړی دی دی موږ سره څه شی دی دا د بورډر نه بهر ایریا ده مطلب دا دی موږ سره ورکینګ ایریا د غټ ریکټینګل چې کوم دی وړوکی ریکټینګل د بلیک لاین او د شیډو لاین په منځ کې چې کومه ایریا ده دا موږ سره هغه بورډر دی ټاپ بورډر لیفټ بورډر رایټ بورډر نو موږ چې شی کوو که وګورو چې دوزه کې موږ بورډر ایډ کړو نو د ښکار نه به موږ داسې څه شی یو ایمیج باندې به یو شیپ پر ډرا کړو دا موږ ډرا کړو چې ډرا کړو اوس موږ بدل کې ایمیج انپوټ کړو نو په سلو طریقو شي دلته کلیک وکړه انزرټ لا راشه دوزه کې ان پکچر کې اچالای شي دلته راشه دلته موږ سره په فایل کې انپوټ آپشن دی په دغه باندې کې زه به بدل نه ډبل کلیک وکړم چې ډبل کلیک موږ وکړو نو دا ما سره د مو سیستم نه چې کوم ځای کې ما سره څه شی مو ډاونلوډ کړی مطلب ایمیجز وی مو سره ایمیجز ډاونلوډ کړی په ډاونلوډ کې پروت دی د بارډر والا اده کی خبره ده چې په دغه کې پینجی ایمیج کې تاسو سره پینجی فارمیټ کې ډاونلوډ کو په جی پی جی فارمیټ کې خره په ټیف کې به پینجی کې دا جی پی جی کې دلته موږ سره کا په پینجی فارمیټ کې تاسو سره ډاونلوډ شوی ورنه په دوزه کې نه د فارمیټ ته لیکلې خو په دغه کې چې ما وکړو مو سره اول کې چې کوم ایمیجز ډاونلوډ کړی و په پینجی نو دلته به نه شو کارو په دوزه کې به مو سره نه شو کېدو چې راو مو تاسو هم سپورټ کېدو بنا نو کوشش کو چې دوزه کې یو جی پی جی ایمیج ډاونلوډ کوس مختلف ګره ټول مختلف قسم بورډز دی مو سره ډاونلوډ شوی او مو سره سایز هم ښکړی ګورئ دې په خو فور اگزامپل مخکیم شتابه په لاست کې دا اوس موږ سره دا نو سیو بورډر دی فور اگزامپل دلته مخکې زه راغلم ګورو چې کوم کې موږ سره سایز او سره الریډي دا ګوره که وکسي دغه سره چې اے فور راغلی کنه دغه سره موږ سره چې اے فور دی دا اوس د بورډر چې په کوم ځای نه مو ډاونلوډ کړي هلته
نمبر یې ورکړي دا په ویبسایټ باندې د بارډر اونچاس په نامه باندې سیو شوی دی. فار ایگزامپل زه غواړم چې ما سره دا بارډر راشي، دا مې سلیک کړلو، یې سلیکشن نه بعد دلته یې ما سره ایفور دی، پیج یې مال لري ایفور دی، اوکې مې کړلو، چې اوکې مې کړلو دی ما سره په څه شي کې راوړلو په بارډر کې دا ایمیج مطلب دی ما سره بارډر شولو. اوس که زه وغواړم چې فار ایگزامپل اوس دا په ایمیج کې خو یې موږ سره لیکل نه شي، ځکه دا خو تصویر دی که نه، په دا ټول پیج باندې داسه تصویر واغلو، دښتته داسې انکرایي چې په بیکګراوند کې داسه مونوګرام چې یې جوړ کړی ورته یې چې عام سره په دغه پیج کې روش عام کړی شي، په ایم پیج کې په یوه تصویر په بیکګراوند کې په مطلب په ډیم شکل کې تو ایمیج یو مونوګرام چې شی راوستلی یا په کې راوستلی شي، نو داسې په کې روسي د کلر پروپرټي نه ولا شی او کلر ولا کام کا خو بار بار موږ فین غلا شي نه صرف بورډر هم کتلو بورډر هم په کې راوستو. اوس چې کله زه په دغه کې لیکل کوم نو در لپاره به زه شی او کوم زه به یو ټیکسټ ټول په دغه کې نه نه مله دغه په منځ کې خو به زه لیکلم کوم یې لیکل لپاره ما شی او کړو اوس که دغه ځای نه شوري کوم دغه ځای نه به شوري کوم اوس چې دغه ځای نه شوري کوم ما سره به دا سایز داسې راځي نو مله په منځ کې نو سپیسن ایکس راځي او که دغه ځای نه شوري کوم نو ما سره به لږ ویب زیات شي ډیپینډ کې په تو باندې دغه ځای نه شوري کې دغه ځای نه شوري کې لیک سمو دغه ځای نه شوري کړو چې شی مو په دغه کې به زه یو ټیکسټ ټول په هغه باندې یو ابجیکټ په ډرا کوم دا ما ډرا کړو مطلب دا شی ما سره چې لیکل کیږي او چیرته کیږي هغه په دغه ځای کې کیږي. اوس په بعضو شیانو کې نور ته ویل چې ځینې شیان فکس وي، فار ایگزامپل دا فکس چې کوم شی نه دا به زه څه وکړم اوس په دغه کې به زه دوه قسمه لیکنې به دلته وکړم. یو به دا وکړم فار ایگزامپل ما زه کتاب په څه شي باندې لیکم، کتاب یې نماز مثال په تور باندې ما سره دا نماز کتاب دی مختلف قسم چې څه شي کې مې په خولې نه وکړم دا راوړو په دغه کې دا را کتاب یې نماز دا به په ټول کتاب باندې همدا شی راځي ځکه چې دا خو فکس دی ادره دی یو پیج نمبر او پیج نمبر دو دا لیکل چې کوم دی صفحه نمبر دا موږ سره فکس دی نمبر دو سره اتوماتیک وو او دغه نه علاوه چې کوم قسم مسایل د مانځه مطابق او زمي په کوم پیج راسي هغه لپاره به یو ټیکس فیل پکې اډ کړو چې په پیج باندې موږ هغه شی لیکلی شو چې دا دغه لپاره درې قسمه ټولز دلته تاسو سیټ کوم. فار ایگزامپل موږ شی وکړو دلته مو لیست په دوزه کې موږ شی وکړو مو نه شی بلا کړو دغه شی په بازار ولې په لک سایز یاد کړم دا مې شی په لو 20 18 مکرو مې ټول څومره مطلب ته نه بخور ویل ته په دوزه کې مې شی وکړو دلته مو ولیکلو صفه نمبر فار ایگزامپل دلته په لک سپیس پکې ورکړم صفه نمبر کولم مې سی ولاګالو دا مثال په تور باندې ویزیبیلیټی لږه کمزورې ده زه به دلته څه وکړم دغه به د فونټس ټایپ عنوان کوم عنوان لږ ښه لیدل شي یا نور هم پکې بول بول شته بمبای شته دی دا تاسو د فونټ نه کتای شو لیکل وکړو سلیکټ کړو دلته په ملټیپل فونټ یو کړو نه به تر پاته ولګي چې په کوم باندې موږ سره ویزیبیلیټی ښه ده زه به راځم ته څه کوم دلته به کلیک وکړم چې اکټیو شي ما سره کلیک وشو اوس فار ایگزامپل په دغه ځای کې دا خو صرف هغه سټیشنري لیکل دي چې په هر پیج باندې به دا راځومي ای دغه سره زه شعر وستل غواړم زره وستل غواړم چې دلته مو سره شعر شي پیج نمبر هم راشي نو دلته په انزل کې موږ سره چې شی پیج نمبر دی په پیج نمبر باندې به زه کلیک وکم دلته هیش انټر شولو دا هیش به زه پر کنټرول او شیفټ سره چې وکم دا به زه سلیکټ کم را به شم دلته به زه دا مثال په تور باندې کا بولډ کې بولډ کا کله کې غټوي دا زه نه غټاله ام شي مثال په تور باندې چې دا 24 شي دا ملګر غټ کړو 24 مکړلو چې دا پیج نمبر لک سره درمي اوس ایدل مطلب دا خو ما سره په ماستر پیج کې زه لیکل کوم که دا زه ماستر نه نورمال پیج ته ووځم او زه په دغه کې لیکل کوم دا به زه ګورم چې ما سره به څرنګه ښکوري فیلحال ما سره یو پیج دی که نه دلته ما سره دوځه کې نمبر نشته فیلحال په ماستر باندې چې په ایم باندې بیا کلیک وکړم نو چې راوړو صفحه نمبر 1 اوس دلته چې هر څومره صفحې انټر کیږي دا لیکل به فکس وي دا به ورته اتوماتیک د پیج مطابق اتوماتیک اپډیټ کیږي ښه دا وشو دا بارډر هم پکې راغلی دا بارډر مطلب ما خو تیز وکړلو نو ته چې لږ په سلیکشن په دغه ایریا کې او کې به بالکل فکس پیج سره راځمي طریقه یې همدا مطلب هغه تونه به لږ ټایم غواړي د ایډجسټمنټ چې څومره ښه ته وکړي همره به سره ښه راځمي ما بیرته په چوشي باندې په ماستر پیج باندې کلیک وکړو نو دا چې دا وخت دغه ماته پته ولګېده چې ماستر ته اوس په دغه کې مثال په تور دغه کتاب چې سره مونږ دا په مانځم راوستای شي په سایر هم راوستای شي کوم ځای کې وي فار ایگزامپل په سلیکشن چې کوم ایرو ټول دی په دغه باندې ما سلیکټ کړلو لیک چې دا کوم ځای نه بوزم زه د دغه ځای نه مقام سنټر دی بوزم مې ډېر کنده سي بوای شي ما فار ایگزامپل دا په چې شي کې په سنټر کې راوستو نورې کې راځي چې دلته ما په سنټر کې راوستو خزه بیا دلته چې کوم دلته ما کلیک وکړلو اوس ګوره که خلو کو دا پوسه غږ نه سلیکم دا لون دی سلیکم دا ته به روستو خو چې کله زه نورمال پیج د نور شو چې په دغه لون دی دا ډاټ چې کوم لون دی سایډ ان سره ورکول شوی دی نورمالي دلته مون ټیک ټول یې دا ټیک ټول یا دغه مون ټایټل ټول یې ما په ټایټل ټول باندې دا و په ټیک ټول باندې ما ونه کړلو اخ کې واجه دا
دلته زراوم فور ایگزامپل دلته مو شو دلته مډرا کړلو دلته مو سره دا ڈرافت ورو دغه وزن سایز لږ زیات کم 18 مو لکړلو شو ویزیبیلیټی وی دلته بوله فونټ شیکم دا بوله عنوان کم چې مو سره لږ صفوخ کوري کبه بورډ کې تی بورډ کاله شي لیف سدا کتاب مو سره سره مو دا کتاب ما مو سره کتاب نماز اوس دا مو سره لیکړلو ایدو زنه مو شو کم دا بل په سنټر باندې کم چې مو سره لیکل په مانس کې راشي لیفت رایت چې کوم ځای کې تاسو کوم ځای کې ویزیبیلیټی ښه کوي په ځای کې راوستای شي اوس زه غواړم د سپیس ډیر نیول را سپیس لکه کم کم ځکه چې په لږ ځای کې راځي ډیر ځای په سره ونسم لکه مقام کړو ځکه چې دا په سیرو کې روم دوه کې لکه سپیس یو پرېګدم دا ما سره کړلو دا مې دوه ځنه مشه کړلو د سې ته مو کړلو لیفت دا په دوه ځای کې راولو لږه کا برکه لګي برکه مو سره دوه ځای کې راولو اوس زه چې کوم دا ټول دې په دغه ټول باندې ځي شي کوم دوه ځنه تر دوه ځای پرې مو یو شیپ مډرا کړو لګ بیت شو کوم سیټینګ به وکم برابر مخلو په دغه کې زس لیکل نه کوم اوس په دغه کې نه لیکل واجه څه زکه چې دا فیکس نه مختلف په جنو باندې به مصر مختلف قسم چې کوم عنوان یا په کې راځي خو دا د وشه نه مصر فیکسو دا به کې فیکس دي زوس شي نو ا دغه نو کوم چې شي دا نورمال پیج نه لورم ګور اوس دې ته په دغه ټول باندې مصر ایډیټینګ انیبل کیږي کنه چې کله مونږ یو ټیکست وینډو کې لیکل کو په دغه کلیک کو دا انیبل شي دلته مکلیک کو دته مو سره دا انیبل شو چې دلته کلیک کوم دا غورا مو سره چې دا کلیک نه شي دلته چې دا نه ایډیټ کیږي اوس چې دلته راشم دا ایډیټ کیږي نو تاسو دا دغه ټول یوز وکړو چې دوه کین لیکل کیږي په دغه ټیم کې په دغه دوه کې تاسو سره دا فیکس لیکل وشول وان ټایم چې کوم شی به فیکس کړلو ورستو به کېته دا ایډیټینګ نشي به چې ایډیټینګ به کېته به ډیر څه لسې ماستر پیج دا بدرومي اوس مثال په تور باندې دلته موږ سره دلته ځو چې نو لیفت چې پیلا چې کوم ته بګونی اول خو بوله زو سایز دې تلک زیات کم چې ویزیبیلیټی مو سره راشي ګوره که کوم دغه سایز کې ځلې کم کم لیکل کیږي خو ته مو پیج سایز کم کړی اې دغه وجه نه مو ته ریډی بندې وي که چې 50% نه مور وسته نه بار نه زه بوله ظاهر سره شته دغه به سایز زیات کم 18 اې ګرو 16 مګرو 16 په کې نشته خو چې ته په خپل اول کې 16 صرف انټر سی وې دغه به 16 پوینټ ساين شي مو سره چې شي فور ایگزامپل دې ته مو ولي کوم نماز کے مسائل و فضائل نماز کے مسائل و فضائل دا مسئلے کرلو دا اس پر فرسٹ پیج بانے دا شروع پر دوائم مانے بے مدلہ مختلف قسم چی تشم کی طرح والے صرف آئیڈیا لزیر کون دا ما پر سنٹر مانے کرلو فور ایکزامپل سنٹر نباد میں شے کرلو بول من کرلو دل تزراولم دل تماؤس رکھشے ہوئے و فون تای بمبئی دا بطول نا موسرا کا پا دخ کی پریگدے پا دخ کی پری پوائشے دا لگی مونگ سر خوی زیبل دے دا فون مکرلو اوز دا مو سر پا دخ پیج بانے راولو فوری اول خدا چی دا مو سر سنگل پیج دے اول دا گورو چی دا مو کم فارمیٹنگ گو کرلو ورا دلتا ما ٹکس فیل ایٹ کرد ایڈیٹی بچ ٹکس فیل دلتا ما فکس ٹکس فیل دیکھتا دلتا اور سر پا بی گراؤنڈ کی مو سر شے پا سنگل پیج کی خمونگ تا باتا دن رن لگی دا که زه وګورم چې زه لیکل کوم او مصر اتوماتیک راشي نو دا مو الډي سې ټیکس لیکلای کې زه کوپی کوم خو بغیر دغه نه چې کتو ور په ایڈوانس کې دوه معلومی چې لاس پیج دې کړی یو پیج کې سیټینګ کې او پیج زه اوس نور په جوړه پکې کومای مو سره سره انګیر کیږي انزر لا براشم د دې مو سره چې پیج پیج باندې ب کلیک وکم څو ور په جوړه زغورم زغورم چې شپیک په جوړه مو سره نور د انداسې په سیم فارمټ کې چې شي دا لیکل د پکې مای دا پکې راشي مو سره اذا وانا ماشي كل اوكي مكلدو شو اوكي مكلدو اوتوماتيك الفاس لازم تشيل تو وقت سكند تو وقت دا طول انفورميشن كرار وزرت مخكي دروم انه بدا بن نوصر ثيرد شو فورث شو فيفث شو سيكس شو وز مصر شي 6 سبين تاغو يو روش بين كور دا طول من مصر راد ذا فور اكزامبل هو فاست شي فاست بيج ذا لورد او فاست بيج كيو دير تا مورا ليكل كريدي کزه وګورم چې په سیکنډ پیج باندې زبل شي وې کوم زه ودیر ته دی ایډیټینګ په دغه ایریا کې کوم انټر وو زه کوم پیج ته لاړم زه سیکنډ پیج ته لاړم فور ایگزامپل دته مو شي وې کړو نماز کې فرایز دې چې دا مکرلو په دغه باندې موږ سره شي کې کېر دي او دا مو وې کړو انټر مکرلو دته مو شي وې کړو دته مو وې کړو احکام او په سیکنډ کولن نماز انټر مکرلو اوس دا ګوره مو سره په هر پیج باندې هیډینګ کې شي کېږي چې په کوم پیج کې زه هیډینګ کوم نو مطابق مو سره په کې هیډینګ لیکل شي دلته مې مو سره فور ایگزامپل نماز کې سنن مطلب سنت یا بس سنت مو ولي کو نماز کې سنت ده دا مو سنت ده پرو انټر مکرلو ا دغه نه پاس فور ایگزامپل نماز کې واجبات مو انټر مکرلو په دوه ځکه کې شریک لای شي فور ایگزامپل
ډیجیټل مکړلو مو سره مالټیپل پیج راوړل بهاري او پیج باندې مو سره چې ور شو چې کوم ځای کې زه کوم قسم لیکل کا مالیکل مو سره ما سره درومي سیکنډ ثرد داسې چې کوم لم درومي اوس دا مې مو سره ټیک شو چې مو هیډینګ مطلب چې کوم پیج باندې زه کوم قسم راوړم کوم چې سټیپ کړل ام سټیټک شو چې کوم مو ډاینامیک کړل مطلب چې په کوم پیج زرا وستل غواړم ما خو مو سره یې ترازي دلته اوس مو سره فور اگزامپل زه لیکل کم کور دلته مو سره ټیکس لیکل ایز ا کاپی کوم که چې مو اړ نه ودی کړو نو په ستګه نه سانتیا پر اوچ دلته مو سره سیر تاسو لا زه اوس د نیکس پیج نه راوړم کوم په نیکس پیج کې کدا نیکس پیج کې ته د مو پبلک انفورمیشن لیکي اټومیټیک تاسو سره د ګرو می نیکس پیج به بسی اوس فور اگزامپل زه سم اخیره کې د مو سره ست پیج نه لري کنه نو وخت په مو یو ځنه اټ کړی و که تاسو سره می سوال په تور باندې شي وي داسې وکړ روشي چې اټو پیج نه اټ کړو زه دوی کې کوم نو مو سره اټومیټیک شي اوس اټ نمبر پیج اټ کولو نو پر ٹیکس لیکلو باندې دا پیج اٹومیٹک ایتو سره انکریز کیږي اوس دل تا مو سره ہیڈنگ باندې نو څه دا باندې نو څه دا نو پیج دی خو ما جوړ ہیڈنگ یو ما جوړ ہیڈنگ مو زکین ته لیکل شي ا کاپی کا اوس کې ان درو د دې بروش دې ته پیس کا فور ایگزامپل ز دل تا واپس راولم چې کوم مو سره دا پیج دی د پیج راولم چې کوم دا لیکل دي دا ما کاپی کړل دې درو نه راولم ان درو نو دې ته راولم دې ته ما پیس کړل مو سره په دغه پیج باندې دارالو نو دا یو سره یو ډیر ضروری ګور کتاب چې کله تاسو ته چې نه لویږي اکثر ګور د شاعران د یو کتاب باندې مکزیمم چې وکسو یا 50 پیج ای یا 90 پیج پیج ای په یو بوک په کمپوزینګ باندې ضرونه وبه خاله کړی او چې یو پر خپل په ګوتې بلادې شوې دمر مشکل چې شه په کې نه دی بیسیک فارمیټینګ کړی چې ګوتې د په بلادې شوې نو په دغه کې د دمر سره مشکل شه نه نو کوشش وکړه په دغه شی باندې پریکټس وکړه دا فارمیټینګ دا چې څومره پکې لري بوتي وو وره پکې لري شي نه زده کوو فینال دا یو ډیر ضروری شی وو چې موږ ملټیپل پیجز کوو غواړو چې موږ سنگل پیج اټ کړی په یو ټینګ کې موږ ته پیجز مورې موږ دمر اوب سرنګ اټ کوي ام موږ وکړو چې سرنګ اټ کوو و چې کوم ماستر پیج دی په ماستر پیج کې موږ دا بیسیک چې کوم مطلب ایډیټینګ دی چې موږ سره په ټولو پیجونو باندې دا کانسټنٹ وي دا پکې موږ سرنګ کړای شو نو دا دوه شی نه پکې موږ وکړو اې دا نه مخکې یو بل ډیر ضروری شی چې تاسو لا هغه کیسه دې کړو شي نو نه پرچېستې مو دیږي فلم هغه ځان نه کوو کوم دا ریکارډینګ وبات کومه ځان نه دې ریکارډ کوو